Bismillahirrahmanirrahim. Razu control panel ta. Po tir dars ki munga po backup in restore bane khabare ukade. Nan po control panel ki po file explorer options bane khabare ko. Da dir muhim option ide ke. No razu de bane click kau. گرچه ده که تیر دست که بعضی مسائل منگا اولوستل تر تقریباً تر دغزی پوریم بعضی مسائل اولوستل خوب پده خاطر چی ریکارد شوی نو نو نن میو وقتل چی سر نده اپشانو باند نوی درسونم پکی وی و دام پکی ریکارد کو دا اپشان دیر زیاد مهم دی نن دا درس سره انشالله یو سه تخنیکون دی چی پنم دا لغمانی چل یادی که پا اغم خبری کو چی اغا سر بتاسو امیشه مخامخ کی گی اغا تخنیکونو سره گوری زد چی دل ترشم کلا خپل کمپیوټر تا یو فایل خلاصو ما یو فولدر خلاصو ما دا امیشه کستا سو پیاد پامی مثلا گوری دل تر سودان فولدر ما خلاصی کری یو دوا گور دل تر آقام دام اخلاص که دام اخلاص که بل مخلاص که طول پا یو صفحه که خلاصی گی ایلا تا چی دی لیکلی دی چی اوپن ایچ فولدر ان دا سیم ویندو مونگا دا انتخاب کرده دی که چیره تا دا انتخاب کرده سمره فایلونه فولدره چه انتخابه یا خلاصه اغا با پو یوه صفحه که خلاصه ای او که چیره دا بلده واغسته ارتا open each folder in its own window نو هر یو فولدر با پا جدا جدا ویندو که خلاصه ای صفحه که بخلاصه ای دا از گوری راغل مای کمپیوتر می خلاص که دا یو صفحه که خلاص شو دا می خلاص که بلا صفحه که خلاص شو دا می خلاص که بلا صفحه که خلاص شو دا نو جنجال لی صحیح ده خو به یو خواله دا ده که چیر تاسو د فایلونه مقایسه کوي یو بل سره کمپریشن کوي بیا غسی حالت کې داخه دی نظر تم چې نه یاره دا زما صفای ټوله ډکه کړه امدا سی صحیح ده یو یو فایل هر فایل د څونه فایلونه چې فولډر شي خلاصو ما په یو ویټ صفه کې د خلاصيږي بس اغه نو رس تم سره بل اپشن دی ګورې چې شیخ کلک خلاصو ما په یو کلک خلاصيږي که په دوه کلک تاسو ګوره کلک کوم یو کلک چې نه خلاصيږي دوه کلک چوکم خلاصی گی پیو کلک نخلاصی گی ولی زکه چی منگا دل تا ارتویلی چی دبل کلک تا اوپن ان آئیتم کچی رزا سنگل انتخاب کما اپلای کلک موسو گوری یو کلک سره یو کلک با نخلاصی گوری یو کلک یو کلک دو کلک با نخلاصی گی او دهر یو لان دی دهر یو آئیکن لان دی لائن را غلی گوری دهر یو آئیکن لان دی لائن دی کوای چی نا underline icon title only when I pointed them اغه وخت لاین اعلان دی لاین روړه چې کله ته زما ماوس نږدې کما بغیر دغه نه دی لاین نه ور پدې مکلې کو اپلای اوس لاین شته نشته چې ماوس نږدې کوم لاین پیدا کیږي او په یو کلک خلاصيږي ګوره په یو کلک باندې خلاصيږي او کوی چې نه دایمي لاین اوسې بیا پدې باندې کلک کوي اپلای دایمي لاین راځي او کته وای چې نه سنگل کلک صحیح نه ده ډبل کلک باندې خلاصيږي بیا داخله انتخاب کوو ته اپلای کلک اوس په ډبل کلک خلاصيږي ګوره یو کلک نه خلاصيږي ډبل کلک چوکم خلاصيږي بل لیکلی دی پرایویسی زه چې کله مای کمپیوټر خلاص کما دلته یو بخش دی په نوم د کویک اکسس په دې چې کله وکم ما ته ټول هغه فولډرې او فایلونه ښیي چې ما مخکې اکسس کړي استعمال کړي مېدي دا اوس وګورئ دا ګورئ دا ټول هغه فایلونه او فولډرې دي چې ما دا اوس ګوره فایلونه دي دا اوس ګورئ پنځه میاشتمې ورځ دا د ریډ می فایل د پیسو جاوید بیرون نفتو دا دی دا دی دا اوس ګورئ او دا فولډرې دي که ته غواړې چې څوک دا ونه ګوري څوک پوه نه شي چې زما کوم فولډر خلاص کړی کوم فایل مې خلاص کړی شو ریسنټلی یوز فایل ان کویک اکسس نه فایلونه مه هېر ده دلته زه راغلم مای کمپیوټر ته وګوره فایلونه یې ټول ختم کړو شته فایلونه هلته نشته فولډر یې ښیي ما ته وایي چې یو دا فولډر استعمال کړی دی یو دا فولډر دې استعمال کړی دی دا نور خو سیستم فولډرې دي دا خو د مخکې نه پراته وي دا دې دپاره چې زر خلاص کړې زه ورته یم فولډر یې مخیا اپلای کلک کړه اوس راځه دلته راغلمه دس پی سي ته بره راغلم کویک اکسس باندې مې کلیک وکړو هغه فولډر څه شوې فولډرې ختمې شوې او که ته وایې چې نه صرف دا د اوس وخت دپاره لرې کړه نور د دایمي راځي ریکارډ کیږي بیا دغه کلیر باندې کلیک کړه کلیر باندې چې د کلیک وکړو دا اوس تا چې کتلې ټول ختموي او هغه نه وروسته بیا سټور کوي ځان سره ساتي دا دې دپاره استعمالېږي بل کچیر تاسو ست تغیرات را وسته په دې اپشن کې دا دی واغسته دا دی واغسته دا دی واغسته اوس ته نه پویږي چې
زخت کچیر توسو غواړی چې دا اولینی حالت ته راوړی او ته پینو پیږی چې اولینی حالت آپشن کم یو دی ریسٹور ڈیفالٹ باندې کلک کړه دا یغه خپل پخوانی کمپنی حالت ته راوړی ټوشن دا دې پدې بل مونږ سره ویو دی دا مونږ سره جنرل ټاپ دې ته ټاپ وای ګوره ښه جنرل ټاپ ویو ټاپ سرچ ټاپ نو راځو ویو ټاپ ته ویو ټاپ کې ډېرې قصې دي ډېرې قصې دي خو داسې نه دی چې دغه ټولې تاسو ګورئ تاسو ته ټولې پکارېږي خو زه کوشش کوم چې ټول درس درکړم درته او زه مطمئن یم چې دا ټول تاسو درس هم درکړم یو هفته بعد پښتنو کوم درې دانې به هم یاد نه وي ستاسو ځکه سړی ذهن کې نه کینی دا آپشن تاسو ډېر کم حالات کې د سره مخامخ کېږي چې ګوتې پکې ووهئ دا داسې نه دی لکه ورډ او ایکسل فایل چاره ورځ تاسو دا استعمالوئ اولی لیکلی ګوره آلویز شو آیکن نیور تمنل زه راځم ګوره دلته دس پی سي ته راغلم ای ډرایو مې خلاص کړ ډېر مهم آپشن دی ګوره ښه دا فولډر مې خلاص کړ دې فولډر ته چې ګوره زه چې دلته یو فولډر خلاصوم دی نو مخکې چې فولډر ته راشم ما ته هغه فولډر په منځ کې چې کوم تصویران دي هغه ښیې راته متوجه ښیې که نه ښیې دا راته ښیې یا د مثال په طور دلته چې راشم اوس دلته ګوره دا ویډیو ماته ښیي چې دا ویډیو د چش په باره کې دا ویډیو د چش په باره کې زه نه غواړم چې دا ویډیوګانې څوک چې د فولډر په منځ کې اوسي دا وښیي یا دا څوک وګوري راځم ویو ته راغلم فولډر آپشن ته راغلم دلته دغه آپشن چې لیکلي آلویز شو آیکن په دې به کلیک وکړي ورته صرف آیکنې ماته ښیي هغه فولډر کې چې څه شی دي هغه مخ ښیي هغه ویډیو کې چې څه شی دي هغه مخ ښیي هغه تصویر کې چې شی دي هغه دا صرف فایل فولډر لپاره دی ښه اپلای کلیک کړئ اوس وګوره یو فایل ماته نه معلومیږي یو ویډیو نه معلومیږي چې دې کې څه شی دی معلومیږي دا ډېر ښه آپشن دی همیشه تاسو کوشش وکړئ په دې کړئ وکړئ مثلا ستا شخصي کمپیوټر دی یو چیرته خلاصې په دې خاطر چې ته خلاصې فامیلی عکس نه اوسي یا کوم بله موضوع پکې نه اوسي نه غواړي څوک یې وګوري نو دا کار وکړئ او تر څو چې تا هغه خلاص نه کړي نه پې پوهېږي چې دې کې څه شی دی زه راغلم ورته چې نه دا دې کاري ساحه کې چې دی دا باید اوکې نه اوسي ځکه چې یو فایل بل فایل سره تفکیک کې وپېژنې چې دا کوم فایل ماته ضرورت دی هماغه دی که نه دی اپلای کلیک اوس معلومیږي ماته دغه فایل پکار دی ښه دا ګور دلته شته دی نه نه دا پکار دی کلیک وکړه ځکه تصویر تا ښکاري که چیرې ته داسې وکړي رایټ کلیک کې ویو ته لاړ شي دا لارج اکسټرا لارج آیکن واخلي بیخي تاته ښه معلومیږي ګورې کوم فایل تاته پکار دی هغه تاته بیخي ښه معلومیږي زه راغلم ورته چې نه دا ډېر لارج مه کوه د نه وروسته فولډر آپشن کې مونږ سره یو بل آپشن دی آلویز شو مینو ګورې دا زه راځم دا ځای بندوم دلته مونږ ته مینوګانې راوړي دغه ځای کې خو دلته دې ځای کې صحیح کار نه کوي دلته راغلم زه ورته چې آلویز شو مینو ماته وښي اپلای کلیک دغسې دا ګوره هوم شیر ویو پکچر مینوګانې راوړي دا کوم ځای کې تاسو ته معلومیږي لاړ شي مای کمپیوټر خلاص کړئ مای کمپیوټر هم چې خلاص کړ زه دلته راغلم ویو ته دې ځای کې راغلم ورته یم چې څه وکړئ دا مې انتخاب کړی دی آلویز شو مینو بیا نه دی راغلی یو دغه سب وکړئ زه به یو فولډر خلاص کړم دلته داسې چل کوم چې راځم دې ځای باندې کلیک کوم څه شو دا ښه راغلم فولډر ویو ته دې ځای کې مې څه چل وکړو دې باندې مې کلیک کړتم دین مینو ته لرې کړه مای ډاکومنټ مخلاص کوم درګه چې دا څه بلا و دا کنټرول پنل خلاص هم دی کې خمه لومی کې زما په خیال باندې ته درګه چې فایل ایکسپلورر آپشن آلویز شو مینو اپلای کلیک دا ګوره دا مینو غانې دا لاندې دا غ مینو غانې راوړي ته الته ونه خو دلې کنه نو کچیر و دا مینو غانې دې نه ای راځه دلته بیر ته فولډر آپشن تر راځه فولډر آپشن ته چرغ لته مینو غانې ما ته مخه اپلای کلیک څه شو مینو غانې ختم شو مینو غانې دا دې لپاره استعمالي چې یو شی کاپی کې کټ کې پیسټ کې دې لپاره ښه بلې لیکلي دي ګورئ ډسپلی فایل آیکن آن تمنل ګورئ زه چې کله یو فولډر خلاصوم دلته راغلم دې ډرایو ته دې ځای کې که ستاسو په یاد دي دلته څه ګورئ دا ویډیو ده دا ویډیو په چیش کې خلاصیږي دا ما سره یو پلیئر دی د دې هغه آیکن ماته ښیي که نه ښیي دلته ښیي که نه دا آیکن دلته زه ورته وایم چې یاره دغه د تصویر په سر باندې ماته دغه آیکن مه ښیه راځه بیبي ته ډسپلی فایل آیکن نه مې ډسپلی کوه آیکن څه شو ختم شو راځه کلیک ورته نه دا دې اوسي دا ګور
هر ویډیو فایل باندې یو آیکن تاسو ته راوړي. بلې لیکلي ډسپلی فایل سایز انفورمیشن ان فولډر ټیپس. زه چې کله یو فولډر ته نږدې شم، د مثال په طور ماته خارص بلال یو فلش راکړه وای استاد دغه درسونه ماته واچو، فلش د 4 GB دی. اوس دا فولډر چې لیږم کیدای شي دا 8 GB وسی 10 GB دی. نو مخکې چې زه دا کاپي کوم، زه غواړم د فولډر معلومات واخلم چې دا څومره سایز لري. یو طریقه خو داسې ده چې دې باندې رایټ کلیک کړي، لاړ شي پراپرټیز کې، پراپرټیز کې تاته دلته سایز ښیي، د 2 GB سایز دی، 2.00 ان 2 GB سایز دی. بل داسې چې کله زه دې فولډر ته ماوز نږدې کوم کارسر، ګوره ماته سایز باید وښیي، ګوره اوس یې ښیي نه ښیي. اتمن د آپشن کې مونږ ګوتې وهلې، دلته راشه ګوره لیکلي دي نه دا باید وښیي. دا نو څنګه یې نه ښیي؟ راځه نږدې کېږم دې فولډر ته، راغلمه کلیک مې وکړ، پی دې فایل ته راغلمه وبخي وی خو د زما په خیال باندې نږدې کې موزه ته کله کله د سلیک زربې سوري کې خیر او سلیک کوي تاسو به تراغم در استور کوم زه. ها اوس وګورئ، ډسپلی فایل سایز انفورمیشن ان فولډر ټیپس، نږدې شم راغلم دته دا اوس یو خو ده صحیح ده. سو ایم بده ده 900 پنځه لسیم بده دی سمره دی 2.00 کوي چې دا مونږ ته مخه یې لاړ شه ویو ته ورته دا ماته مخه اوس چې بيخي د سی موست 24 کلیک ونی سم ناراضي درته نه راوړي معلومات نه درته. نو دا آپشن کلیک وسی خدای چې موږ ته معلومات راکې د سایز سمره دی، دی باندې همیشه کلیک کوي. بل ګوري لیکلي ډسپلی د فول پات ان ټایټل بار، دا صفه مې بند کړه، بیرته دا صفه خلاصوم، راځم کمپیوټر ته راغلم، ای ډرایو مې خلاص کو، ای ډرایو کې مې بیا دا فولډر خلاص کو، دې کې مې دا بل فولډر خلاص کو، د دې ټول ادرس ماته دغه ادرس بار کې خېدې ته سوي ادرس بار وي ماته وي تراغلې مای کمپیوټر ته، ای ډرایو ته، دی فولډر ته، دی فولډر ته. خو په ټایټل بار کې ماته هغه اخیری فولډر کې چې ما خلاص کړی دی نه خې، ته وای چې دغه ادرس په ټایټل بار کې ماته وخه، بیا راشي ویو ته فولډر آپشن ته راشي، فولډر آپشن دې ځینم خلاصول شي، کنټرول پنل نیم خلاصول شي، ویو ته راځه او د ډسپلی د فول پات ان ټایټل بار چې په دې د کلیک وکړو نو سپه دا ټول ادرس ټایټل بار کې ماته خې. دا ګوره ای ډرایو ته راغلی، ټوټوریل فولډر ته راغلی، ونډوز فولډر ته راغلی، او دې کې ته کار کې لګیا یې ضرورت هم چینه دادی نه ختمه شو خبره. بل زه ډیسکټاپ باندې ته یو فولډر جوړوم، رایټ کلیک مې وکړو، نیو ته لاړم، فولډر مې تورکو، مثلا اومې لیکو د مثال په تور باندې فیملی پکچر په نامه باندې یو فولډر مې جوړ، یا زه لیکم چې پرایویټ ډیټا په نامه باندې مې دې ته نوم ورکړه. زه وایم چې دا فولډر هایډ اوسي دی ډیسکټاپ کې، څوک ونه ګوري چې دې کې څه شی دی، ځکه پرایویټ شخصي ډیټا ده، دې کې معلومات دي زما. نو په دې څه کوم، زه رایټ کلیک کوم، راځم پراپرټیز ته، پراپرټیز ته چراغلم، دلته به څه کلیک وکړي، هایډ به کلیک وکړي، اپلای اوکې، فولډر څه شو هایډ، ریکارډ خو روان دی کنه. وو اوس که چیرې ته وغواړې دا بیرته پیدا کړې، راځه کنټرول پنل ته راځه یا مای کمپیوټر نه راځه، فولډر آپشن ته یو شی دی، فولډر آپشن ته چراغلې، دلته موږ سره کمانډ یو ته شو هایډ ان فایل ان فولډرز، کوم فایل نه فولډر چې ما هایډ کړی هغه راته وښه، هغه بیرته راغی، کار دې خلاص شو، معلومات مو کتلو، بیرته راځلته ډو ناټ شو هایډ ان فایل ان فولډرز، کوم فایل نه چې ما هایډ کړی. خو تاسو داسې کار مه کوئ چې دا اوس مثلا ته داسې ځکې واچی چې هغه ټول ته معلوم وي، داسې ځکې به دا واچی چې هغه څوک نه چکې. مثلا سی ډرایو چې دی دا همیشه د سافټویر د انسټالیشن لپاره دی، هیڅ څوک دا کار نه کوي، راځن چې دا چکی راځه دلته مثلا دې کې پروګرام فایل ته راځه، دې کې یو بل فولډر جوړ کاغه کې بل فولډر چې هغه کې واچو شي، دا سړی هم ګنګس شي پیدا کولی ونشي. بیا نور طریقې هم شته چې مثلا تخنیک سوچ د سر تخنیک وهي، هغه سر څنګه تخنیک وهي چې هغه هم پیدا نه کړي سره صحیح ده. بعض کسان شته عادت دی چې هغه ته د کمپیوټر هیڅ بس ټول اور سرچ لګي پکې، دې ته لاړشه، دې ته لاړشه، دې ته لکه ستا څه کار د خلکو کمپیوټر کې. نو دا څه کوي، موږ ته فایل فولډر هایډ کوي. کچیر تاسو نو څوک سوال وکړي چې د سیم ډی د طریق نه بل طریقه شته د فولډر د هایډ کولو لپاره، بالکل شته. زه راځم ګورې دلته راغلم، د سرچ کې مولي که سیم ډی مولي که، دا ډیرو ښایسته پروګرام دی، دا زیاتره کسان د هکینګ لپاره هم استعمالوي، بیسیک هکینګ لپاره. ګورې که ته غواړې چې ډیسکټاپ کې فولډر جوړ کړي، اول زه راځم څه کوم، سی ډی ډیسکټاپ انتخاب کړي، ډیسکټاپ ته راغلم، دې صفحې ته راغلم، دې ځکه اوس زه دقلته یم، هر کار چې کوم دلته ماته معلومیږي. سی ڈی مانا چینج ڈائریکٹری، ما بوزا چیر تمہیں بوزا ڈسٹاپ تمہیں بوزا ڈسٹاپ تے بوتلم تم چی ایم ڈی جوڑ کا یو فولڈر جوڑ کا
میک ډایریکټری د چا په نامه اسلام په نامه باندې انټر کلک اسلام په نامه باندې تاسو وګورئ ډیسکټاپ فولډر جوړ شو هغه دی راغی صحیح ده نو کوشش وکړئ چې دې شیان نو لږ لږ زر استفاده وکړئ که غواړئ دا بیرته ختم کړي آر ڈی ریموو ډایریکټری څه شی اسلام اسلام ختم کا کوټ سنگیت لاړ ختم شو خبر بل فولډر جوړے ایم ڈی ورته ولیکه خان ورته ولیکه فولډر جوړ شو خان په نامه باندې اس کچیر تو غواړی دا ہائٹ کے پٹھے کے دمدید جی نے ہائٹ کے اولی کا اٹریبیوٹ اٹریپ تو لی کا صحیح اٹریپ اٹریپ چیز ہے اٹریپ خان فولڈر نم بولی کے اگر فاصلہ سر کم اٹریبیوشن اٹریبیوٹ تور کے خصوصیت تور کے مثبت ایچ ہائڈ کا انٹر کلک کا خان سے شو ختم شو لاڑ بر تغواڑ پیدا کی اولی کا اٹریپ کم فولڈر تا خصوصیات ورکے خان فولڈر تا سر کم خصوصیات ورکے منفی ایچ ہائٹ نے اوبا سبر تا انٹر بیرتا خان پیدا شو کنا ابل فولڈر ہم تا قصی تاسو کولے شی نو دی طریق نم تاسو کولے شی خدا بیا لگ ذرا پور تا سطح بانی دی کنا چی بیا پا وقت سر انشاءاللہ تاسو دی مسائل کی بیا گوتے وہی او پوئی گی پی نو رازو بیرتا خپل درس تا راغلم فائل ایکسپلور آپشن تا دیز کی نو شو ہائڈ شو ہائٹ فولڈر شو ہائڈ اینڈ فائل اینڈ فولڈر بن خو پوش ہوئی کچیر شو بن ہم کلک کرے خی دیتا کو ڈو ناٹ شو بن ہم کلک کرے نہیں خی دیتا دی کی سخلاص بل ہائٹ ایم ٹی ڈرائیو کچیر استا سو کمپیوٹر سرا ایس ڈی کارڈ دا لیپ ٹاپ نے دی دا میموری کارڈ خوری کنا دا وس لو سی او اگا خالی ہو سی دل تا داس گور دا اس دا من سرا ڈرائیو نے دی کنا ایم ٹی ڈرائیو ہو سی ایس ڈی کارڈ ہو سی تاسو غواړی چې هغه تاسو ته ونښي ہائٹ دې باندې کلک وکړه کلک ته لرې کړه نو هغه ایم ٹی ڈرائیو بس شي اورک به شي ہائٹ به شي سره بلې لیکلی دی ہائٹ ایکسٹینشن فور نون فائل ٹائپس دا خو ما تاسو ته مخکې ویلو زمونږ ستاسو په کمپیوټر کې هر فائل ځانته یو مخفي نوم لري ګوره زه دلته راغلم دلته ما سره څومره فائلونه دي دا وګوره دا وګوره دا وګوره دا هر یو ځان ته مخفي نوم لري لکه دلته راغلم دیز ته دیز کې خدای بالا فایل نه که ته غواړې چې هغه فایل هغه مخفي نومونه معلوم کړي چې د کم نوم دی را به شي چېرته ویو ته به راشي ویو ته چې راغلی فولډر آپشن ته به راشي فولډر آپشن ته چې راغلی ویو ته راځه دیز کې ګوره دغه کلک کړی دی ہائڈ ایکسټینشن فور نان فایل ټایپس نه کم فایل ټایپس چې کمپیوټر پیجن دغه ایکسټینشن ہائڈ کم نه اوکے کلک اوس ګوره ما ته وایي دغه فایل چې دی د ایکسټینشن ایم پی فور دی د دې فایل ایکسټینشن پی ایس ڈی دی د دې فایل ایکسټینشن جی پی جی دی ته چې فایل فول پیجنې دغه ایکسټینشن پاس اس باندې پیجنې اوس کومه تاسو ګوې ایم پی 4 چې زه ته ویډیو فایل دی جی پی جی چې زه ته تصویر دی پی ایس ڈی چې زه ته فوټوشاپ دی ڈی او سی ایکس چې زه ته ورډ فایل دی پی پی ٹی ایکس چې د پاور پوینټ دی موږ د دې په واسطه باندې هغه پیجنو او کمپیوټر هم دا پیجنې د مثال په تور کوري دلته ما سره دا عکس دی کنه زه دا عکس غواړم چې څوک په دې باندې پوه نشي چې دا عکس دی او چاته فلش کې لګم څه کومه یا دا ویډیو ده په دې باندې زه رایټ کلک کومه دا رینیم کومه د رینیم شارټ کټ کی چی ده ایف ٹو ایف ٹو کلک کری نیم کوي دا فایل زه ورته چې دا شارټ کټ کی ده بدل کړه چیشته بدل کړه دا بدل کړه پی ایس ڈی ته فوټوشاپ ته بدل کړه انټر کلک کا یس انتخاب کا او ویډیو وا چیشته بدل شو ویډیو فوټوشاپ ته بدل شو اوس دا فایل که زه د فلش ته طریق نه چاته لګم هغه چې ځان مړ کیم دا نشه خلاصولی او هغه د دې په حقیقت نه پوهېږي چې د اصلي ایکسټینشن چی ده اصلي نوم چی دی خو کله چې تا دا د فلش ته طریق نه چاته ولیږه په دې خاطر باندې چې د محرم اسناد دی سوګي څوک پې پوه نشي دی کې چې هغه ته وایي وروره لاړ شه فولډر آپشن کې ہائڈ ایکسټینشن فور نون فایل ټایپس هغه نه به کلک لري کې د دې ایکسټینشن به بدل کې چی شته ایم پی فور ته بدل کې تا ته بیا معلومات کېږدي کې چی دی نو هغه ته چې کله فایل ورسېدو که هغه کس لاره کې کاپي کړی ځانت هېڅ په درد نه خوري هغه پې نه پوهېږي چې دا چی شي سایز خی دلته دوی شي ام بی دی خو چې کله دا کس رئیس بیرته خپل کس تا ورته معلومات ورکړي دا ختم کی د ده په ځای ولیکي ایم پی فور ولیکي انټر کلک کی او هغه نور سه یس انتخاب کی اوس ورته اصلي فایل معلومیږي چې دی کې چی دی چی نه دی پکې صحیح ده نو ہائڈ ایکسټینشن دا کار کوي کچیر تاسو غواړئ چې د هر یو فایل ایکسټینشن ورک شي دی باندې کلک کوئ اوس ګوره ایکسټینشن ورک شو صرف هغه نوم چې موږ ورته ورکړی هغه موږ ته کوي ایکسټینشن د کمپیوټر نوم دی چې ورته ورکوي د هغه په واسطه باندې فایل کمپیوټر پیژني بلې لیکلی دی ہائٹ فولډر مرج کنفلکټ ګورئ زه دلته راځم دې خواته ما سره یو فولډر دی مثال په تور باندې
دغه فولډر نه دی دا دا ما کاپی کو دلته می پیسټ کو دیس کې می پیسټ کنه یو کاپی دلته موږ سره راغله صحیح دا یو فایل په نوم د جابس هغه ما دلته کاپی کو لږ صبر وکړه چې دا کاپی شي دا دې دا کاپی شو اوس که چیرې زه دغه فایل دوباره دلته راوړم ګوره دا فایل مې دیزی نه کټ کړه دا فولډر دا مې رایټ کلیک کټ مې ورته ویل دا غواړم دلته راوړم دلته چې کله راوړم ماته خو معلومات کیږي چې دا شته دی دلته مخکې د مخکې نه خو چې کله زه رایټ کلیک کوم پیسټ کوم دا داسې ماته یو آپشن راکوي ماته صرف وایي چې وروره دا فایل مخکې نه پروت دی د ډیسټینیشن هاز دغه فایل ود د سیم نیم ته غواړې دا فایل ریپلیس کړي هغه فولډر د دې په ځای باندې راوړې که نه اس نه راوړې دلته او که ته وایې چې نه لیټ می ډیسایډ فور ایچ فایل ما ته اجازه راکړه چې زه تصمیم ونیسم چې دا فایلونه زما په کار دي که نه یو شی دي که نه چې په دې کلیک کې تا ته دوه صفحې راوړي تا ته وایي چې دا یو فولډر دی دا بل فولډر دی وګوره فایلونه یې وګوره چې یو شی دي که نه چې کله د فایلونه ټول چک کړو پوه شو چې یو شی دي هغه نه وروسته دې باندې کینسل کلیک کړه بیا ورته سره ورته اسکیپ کړه دا خو یو شی دی هلته هم شته دلته هم شته دی خو که چیرې تا په دې آپشن باندې کلیک کړی دلته فولډر آپشن کې دیز باندې دلته وبخئ دینم کلیک لري کړی اپلای زه کلیک وکم اوکے کلیک وکم اوس هغه زه بیرته دیز نه واخلم دا کټ کوم دغه دا کټ کوم او راشم دې فولډر کې پیسټ کوم ماته یو بل رقم آپشن راکړي په دې کلیک دا آپشن راکړي دا وګوري د ډیسټینیشن آلریډي کنټین ا فولډر نیم جابس دا د کنفلیکټ لپاره راځي چې کله دوه فایلونه یو هم نامه وي که نه نو دا میسج به موږ ته راکوي که په هغه هم کلیک نه کړی دا میسج موږ ته راکوي نو که غواړی چې داسې میسج درته در نه کړي بیا دې نه کلیک وکړئ په دې باندې اپلای او که وایي چې نه کلیک لري کوي بل ګورئ هر یو کمپیوټر کې اتمن ونډوز انسټال چې هغه تاسو استعمالوئ صحیح ده او ونډوز کې بعضې داسې فایلونه دي چې هغه ډېر مهم فایلونه دي که هغه وایرس ووهلو ونډوز د کار نه کوي او که در نه ډیلیټ شو هم ونډوز د کار نه کوي اوس به کار کوي خو چې کمپیوټر د ریسټارټ کې ګولې کې بیرته چلان کې بیا کار نه کوي هغه چیرته پراته وي هغه سی ډرایو کې ونډوز فولډر کې پراته وي دیز کې ډېر فایلونه دي هغه په شکل د نورمال کمپیوټر خپله هایډ کوي پټوي تاسو ته یې نه ښیي نو که چیرې تاسو غواړئ چې هغه تاسو ته وښیي وی ګورئ راځئ چیرته ویو ته راځئ آپشن ته راځئ دلته بیا ویو ته راځئ دیز کې ګوره لیکلي هایډ پروټیکټډ آپریټنګ سیستم فایل هغه د کمپیوټر د ونډوز فایلونه چې پټ شوي دي هایډ شوي دي او مهم دي هغه ما ته وښیه دې نه کلیک لرې کړه ما دلته میسج هم درکړي هغه ګوره تاسو غواړئ دا فایل نه وګورئ تم یس اپلای کلیک کړه اوکے کلیک کړه اوس وګورئ تاسو ډېر فایل نور اضافه شو لاندې راځئ تاسو ډیسکټاپ ته راځئ وګورئ ډیسکټاپ کې ما سره کلیک مې وکړه یس مې انتخاب کړه نه دلته وګورئ چې کلیک مې کړه نه وو کلیک دی اوس وګورئ دا فایل چې شو مثلا دا فایل چې شو پکې دا فایل دا ګوره دا سیستم فایل نه دی نه دا مخکې نه و اوس پیدا شو ګورئ تاسو ته زه ښیم چې دا ورکیږي که نه ورکیږي فولډر آپشن ته زه راغلم دلته راغلم ویو ته ورته هم دا هایډ کړه ګوره دا سیستم فایل ته وګورئ څه شو هایډ باندې کلیک کړه ورک نه شو اوکے کلیک کړئ یو بل کار کوم دلته یو بل دیز ډیسکټاپ پہ فولډر جوړ کوم ګورئ ښه زه دلته راغلم سیم ډی د طریق نه چې پریکټیکل تاسو ته معلوم شي یو فولډر مې جوړ کړ د چا په نوم باندې سی ډی ورته ولیکه سی ډی ډیسکټاپ ایم ډی اسلام اسلام په نامه مې فولډر جوړ کړ دا فولډر شو زه کمپیوټر ته وایم دا د سیستم فایل دی دا ورک کړئ ځنه اټریپ مې ولیکو اسلام مثبت ایچ مثبت آر مثبت ایس مثبت اے سلش ایس سلش ڈی انٹر مې کلک دا فولډر لاړو ورکش کوټ سنگیت لاړو اوس دا فولډر چې تل ترې شي ګورې دلته ویو ته چیرې شي فولډر آپشن ترې شي تاسو په دې باندې کلیک وکړئ ګوره دې باندې شو هایډ ان فایل ګورې شو هایډ ان فایل ما ته ښیي هغه اسلام فولډر نه ښیي ځکه هغه هایډ کړی دی خو هغه سیستم فایل دی ما جوړ کړی دی زه ورته وایم چې د سیستم فایلونه ماته وښیه ګوره اوس ورته وایم چې هایډ پروټیکټډ آپریټنګ سیستم فایل ورته وایم سیستم فایلونه ماته وښیه اوس به د دې پلار یم ښیي ګوره اپلای کلیک کړه هغه د اسلام یم وښود دا یم وښود دا وایي دا سیستم فایلونه دي نو دا آپشن څه کار کوي کوم سیستم فایلونه چې ستاسو کمپیوټر کې هایډ دي هغه موږ ته ښیي نو
خا خبر ادا چې کله تاسو غواړی چا سره تخنیک وه کنه مثال په تور دا فولډر ما جوړ کړی دا خو خلک معلومولی شي ګوري زراغ لمه ګوري څه چل کوم اول رازمه یو تخنیک دی دلته ګوري دلته رازمه دی باندې من کلیک وکړو دی باندې من کلیک وکړو یس من انتخاب کو اپلای دا فایل ما لري کدا اسلام زه څه کوم دلته یو فولډر جوړوم ما رایټ کلیک وکړو یو فولډر می جوړ کړو یو دا صبر وکړئ دلته می رایټ کلیک یو فولډر می جوړ کړو چا په نوم باندې خان ګل په نامه باندې صحیح شو تا یو فولډر دی ما سره دا فولډر که زه داسې رایټ کلیک کړم هایډ کړم دلته راشم پراپرټیز کې هایډ کړم هر څوک کولی شي دا بیرته ان هایډ کړي ځي فولډر آپشن ته دیز نه څه کوي شو هایډ ان فایل باندې کلیک کوي بیرته پیدا کوي دته نو که چیرې ته غواړې چې دا داسې کوي چې بیخي پیدا کولی نشي هغه آپشن هم کار ونه کړي ورته دې دپاره به بیا څه کوي راځئ به سیمډي ته چې راغلی وبلی کوي اول سی ڈی ډیسکټاپ ما ډیسکټاپ ته بوزه ډیسکټاپ ته راغلم ڈسکٹاپ کے فولڈر دے اگر تجھے خصوصیت ورکم دے چاپ نم فولڈر دے خان گل فلام والے فولڈر دے خان گل سو خصوصیت ورکے مثبت ایچ اول ہائیڈ ام کا مثبت آر ریڈ اونلی ام کا مثبت ایس سسٹم تے مواڑا او مثبت اے آرشیف یا ارکائف ام کا صحیح شو انٹر بانے میں کلک کو اس گو رہے اگر فولڈر لاڑو رکھشو ہو کہ اسوک دلتا رہشی هر څه په دې باندې کلیک وکړي شو هایډ ان فایل خان ګل خی نه خی نو دا به ته داسې نه کوې لکه چې ما ډیسکټاپ ته راوړ دا به ته سی ډرایو کې داسې یو ځای ته ویسي چې ځان څوک مړ کې پیدا کولی نشي که د بیرته غوښتله پیدا یې کړي لاړ به شي بیا سیمډي ته چې راغلی هلته به ولیکې سی ډي ډیسکټاپ ما بوزه چیرته ډیسکټاپ ته اټرپ خصوصیت ورکړه چا ته یو فولډر د چا په نوم خان گل په نام څه خصوصیت ورکوم خصوصیت ته لرې کړه منفی آر ریڈ اونلی حالت ته وباسه منفی ایس سسٹم حالت ته وباسه منفی اے آرکائف آرشیف حالت نه وباسه و منفی بل چیری ایچ ہائیڈ حالت نه وباسه ریڈ اون آر معنی ریڈ اونلی ایس معنی سسٹم فائل اے معنی آرکائف او ایچ معنی ہائیڈ دا چې وړاندې مخکې شي فرق نه کوي اول اچ ولیکه بیا ای ولیکه هیڅ فرق نه کوي خو فاصله به ورکوي فاصله چې ورنه کوي کار نه کوي انټر کلیک کوي هغه دی خان ګل بیرته څه شو پیدا شو بل خبره ډیره مهمه دا ده کېدای شي تاسو ډیر وخت کې داسې حالات داسې یو مشکل سره مخامخ شوي یاست کله چې تاسو فلش کې معلومات دي دا یو فلش دی ما ساده زه فارمټ کوم دی کې چی هم نشته دی زه فارمټ کوم خو صحیح وګورې ورته دې مشکل سره کېدای شي ډېر تاسو مخامخ شوي اوسئ دې کې د مثال په تور باندې زه دلته ډېر شیان اخلم مثلا راغلم دلته ویډیوګانې مې واغستلې دا فایل مې ټول کاپي کړو دا مې کاپي کړو دلته راغلم دا مې دې ډرایو کې واچو یو فولډر مرته اخلم فولډر دا مې واغستلو صحیح شوه دا مې واغستو او وخې دې ځکه دی دا فایلونه مې واغستلو او ورسره څه کومه همدا مې واغستو فولډر به پسته راوړم دا مې واغستو دلته مې راوړو دې فلش کې مې پیسټ کړو دا معلومات ما سره دیز کې یو فولډر سپک فولډر کاپی کوم چې سایز ډیر نه وسی دې کې کم فولډر ما سره دا تذکيري فارم دی دا مې واغستو راغلم دې فلش کې مو واچول کله کله د سکی کې شتاس یو فلش وې سي دا چا په کمپیوټر کې وصل کړي او هغه کې وایرس وسی ستاسو دا معلومات ټول څه کوي ورکړي بعضی کسان وایي استاد زما فلش کې ډیر معلومات ما ته خې چې دونه ځای نیولې دي خو فایلونه پکې نه خې ورک دي هیڅ شي نه خې دلته وګوره مثال په تور دا وګوره دا ډیټا چې دی بیخي کم ده دا ډیټا لږ زر زیات کم شته تاسو صحیح معلومات شي دلته مې یو بل ویډیو واغستله دغه دوه ویډیوګان مې کاپی کړې دا مې واغستل دلته راغلم پیسټ پټه دي چې لږ زر زیات ځای ونی تقریبا نیم جی بي ځای خو ونی چې موږ ته معلومات شي دا وګوره دی فلش کې دا معلومات ما واچول خو ځای اوس مې یو جی بي نه نیولې کم ځای نیولې دي همداز نو بیا کاپی کوم هم دسې کاپی پیسټ چې لږ زیات شي اوس په ان شاء الله اوس نه زیات شي وی کنه اوس زیات شو دا ګوره ها ما ته وایي ستان نه تقریبا 10 جی بي فلش دی او 9.8 جی بي په دې کې فارغ دی یعنی ګوره زه خیمه ته معلومات شته پکې خو چې کله ته فلش ته زی اوس خو خی بعضی فلشونه دسی چې نه خیدنه نه پکې
هغه ولی هغه ځکه چې دغه کمپیوټر کې چې تا فلش ورکړی دی هغه کمپیوټر کې وایرس دی او ستا فایلونه ټول هایډ کړي دي. او ته چې کله وغواړې دا فایل د هایډ حالت نه وباسي، مثلا رایټ کلیک وکړي پراپرټیز ته راشي، دلته د هایډ نه چې کلیک لري کې امن کوي کار، نو څنګه ته دا کار کولی شي؟ ګوري زه دا فلش هماغه حالت ته اړوم، تاسو ښه صحیح غوږ نیسئ. زه راغلم سی ایم ډی پروګرام ته، دا سی ایم ډی پروګرام داسې بلا پروګرام دی ښه، دې باندې ډېر کارونه کېږي. دلته راغلم زه ورته وایم چې یاره ته داسې چلو که ایف ډرایو ته لاړ شه، ایف ډرایو ته راغلم دې زه د فلم فلش کېیم، ورته وایم څه وکړه چې دې فلش کې هر څه شی دي دا به څه چلو کې، هایډ بم کې، ریډ اونلی بم کې، سیستم حالت ته بم وړې، ارکایو بم کلی، سلش ایس سلش ډی ورته ورکوئ، سب ډایرکټری او سب سیستم فایل، انټر مې کلک کو، اوس دا فلش تاسو راشئ وګورئ دې فلش کې څه نشته دي، شته څه نو تاسو دغسې حالات سره مخامخ کیږئ. وایي زما فلش کې معلومات څه شی نه ښیي. یوه خبره خو دا ده چې تاسو داسې کولی شئ، لاړ شئ ویو ته فولډر آپشن ته، لاړه دلته راشئ، شو هارډ ان فایل باندې کلک وکئ، او بل ورسره دې نه کلک لرې کوي، دې نه چې کلک لرې کو اپلای کلک کړئ، فایلونه درته ښیي ورور دقه دي ستا فایلونه هایډ شوي دي، دا ګوره وایرس وهلي هایډ شوي دي. ښه دا خو اوس وایرس وهلي خو تو ښه جوړ کرا ته، او چې کله دې فولډر باندې رایټ کلک یا پراپرټیز ته راځي دا کار کوي، دا هایډ نه چې وباسې کار نه کوي، نه شي جوړولی ټول فایلونه ستا همداسې شي. اوس ګوره په دې رایټ کلک دا نه کوي کار، هایډ کار کوي نه کوي کار. نو د دې دپاره یوه طریقه ده، هماغه د سی ایم ډی طریقه چې لاړ شي بېرته سی ایم ډی ته، سی ایم ډی ته راشي دلته ورته وروره زه غواړم لاړ شم کوم ډرایو ته، ایف ډرایو ته ځمه، ولیکه ایف دوه نقطې سر په سر دی، دوه نقطو ته څه ویل کېږي؟ کالن ویل کېږي. که چیرې داسې یوه نقطه او بل کامی په دې شکل دې ته سیمی کالن وایي. زه ورته وایم چې ایف دوه نقطې انټر مې کلک ایف ډرایو ته بوتلم، ورته داسې چلو که وروره اټریپ منفی ایچ منفی اے منفی ایس منفی اے دا ټول سلور هغه د اټریبیوټس دا به ولیکي سلش ایس سلش ڈی انټر کلک کوي، اوس وګوره فایل نه خپل په سر ووتلو، هایټ نه کوو نه وتلو، رایټ کلک ګوره کولی شي دا فولډر هایټ کې، او دې باندې تاسو باور وکړئ چې ډېر تکړه تکړه استادان نه پیږي خو تاسو دا زده کړه تخنیک دې ته لغمانی چلوئ. داسې یو تخنیک چې هر چاته یاد نه وي، نو څه ګوره هایټ کولی هم شي ان هایټ کولی هم شي پکې، نو ډېر مهم تخنیک دی ګوره. نو په دې شکل باندې تاسو کولی شي یو فایل هایټ کې او ان هایټ کې، خپل فایلونه به دقه سي تاسو ساتئ، صحیح ده، په دقه شکل باندې تاسو به ساتئ. نو بل څه کوم د آپشن بیرته پخواني حالت ته راوړم، راغلم دلته دا څنګه خپل پخواني حالت ته راوړم، ریسټور ریفالت کلک کوم، خپل پخواني حالت ته راسي اپلای. دې نه لاندې بل موږ سره شی دی واخو به کم نه وي، دغه سو د نور به موی به نور به ریکارډ بل ورسته پرېږدو، مهم درس وکنه. بلې لیکلی دی لانچ فولډر وینډو ان سپریټ پروسیس، دا کمان که چیرې تا کلک کړی څه کار کوي؟ اوس ګوره چې زه یو فایل خلاصوم نو کېدی شي تیز خلاص شي، خو کله کله بیا مشکل یو فایل کې که مشکل زما کمپیوټر هغه کوي مشکل سره مخامخ کوي. خو که چیرې تاسو په دې آپشن باندې کلک کړئ، هر یو فایل فولډر چې ته په کمپیوټر کې اکسس کې هغه دپاره ستا د کمپیوټر پر میموري کې ځان ته جدا ځای هغه کېږي، سپیس هغه کېږي، نیول کېږي. بل فایل چې دی د بل فایل سایز نه نیسي، بل فایل نسلو کوي درته که چیرې دا تاسو انتخاب کړئ، او دا چې انتخاب کوي کمپیوټر هم ضعیفه کوي، لږ سلو کوي درته د دې د انتخاب سره. نو زما ریکومنډیشن تاسو ته دا ده چې دې باندې کلک مه کوئ، خو د ده خرابي به داره که چیرې کلک ونه کړي چې ستا فایلونه کېدی شي بعضې وخت کې ستا وینډوز دا شیان کرپټ شي، یا یو فایل چې خلاصې بل فایل چې مشکل ولري هغه خلاصې، دا فایل ور سره سلو کېږي، صحیح نه خلاصېږي. بلې لیکلي دي ریسټور پریویس فولډر اټ لاګن، دا زه په دې ځای کې کار نه کوم، دا به زه څه چلو کمه، راځم دغه خپل ورچوال مشین خلاصوم. ورچوال مشین دا یو سافټویر دی چې دې کې ته کولی شي د یو کمپیوټر نه لس کمپیوټر جوړ کړي، صحیح شو، د پریکټس لپاره زه دا خلاصوم، ځکه چې هغه فولډر هغه آپشن چې زه کار کوم زه باید خپل کمپیوټر لاګ آف کړم، که لاګ آف مې کوو ریکارډ ختمیږي، ډیلیټ کیږي. نو دا زه په دغه آپشن کې دغه کمپیوټر کې تاسو ته زه استعمال کار کوم عملی، دا ما سره یو بل کمپیوټر زما په کمپیوټر کې. دا ورچوال مشین ما ته خلاص شو، دا بل کمپیوټر زما په کمپیوټر کې. ګوري دې کې زه یو فولډر خلاصوم، دلته راغلم دلته راغلم چې شي کوم فولډر مې خلاص کړو، دلته راغلم دا فولډر مې خلاص کړ، دا مې خلاص کړ، دې ځکه مزه
کچیر تاسو فولډر اپشن کې دی اپشن باندې کلک کړئ، دغه اپشن باندې ویو ته لاړ شئ. دلته زه راغلم، کچیر تاسو په دې اپشن باندې کلک کړئ، ګور چې دا کلک نه ای، نارمل دا کلک نه ای، ریسٹور پریویس فولډر ونډو اٹ نیکسٹ لاگ ان. زه کچیر خپل کمپیوټر لاگ آف کوم، لاگ آف کې مونږ تاسو ویلو چې کله مونږ خپل کمپیوټر لاگ آف کوو ټول فایلونه چې خلاص هغه ټول څه کېږي بندیږي. زه اوس کچیر دا لاگ آف کوم، زما فایلونه فولډرې نه بندیږي، اور سائن آؤٹ باندې کلک وکړو، سائن آؤٹ باندې کلک وکړو، بیرته چې زه خپل کمپیوټر خلاصوم هغه فولډر به ماته خلاصیږي، ځکه ما فولډر اپشن کې ورته هم دا خبره کړې وه. راغلم ګورې اوس وګورئ دې ته لاگ ان کېږم، زه چې کله لاگ ان شمه اوس په انشاءالله هغه ماته ښیي. دا دې ګوره خپل په سر خلاص شو، صحیح ده، خلاص شو. نو که چیرې تاسو هغه اپشن باندې کلک کړی اوسي، کم اپشن باندې، زه بیرته خپل کمپیوټر ته راسم، دا لرې کوم، دې اپشن باندې کلک کړی، مایک کنټرول پنل کې، کنٹرول پنل کې په دې اپشن باندې کلک کړئ، فولډر اپشن کې ریسٹور پریویس فولډر ونډو اٹ لاگ ان. کم فولډر چې ما خلاص کړی تیر ونډو کې، هغه چې کله زه لاگ ان کېږم خپل کمپیوټر ته، ماته به ریسٹور کوي، ښه یې بیرته خلاص یې بیرته، صحیح شو. چې زه پوه شم ما تر کوم ځای تر کوم ځای پورې مخکې وړو، چې د هماغه په تعقیب مخکې لاړ شم. نو په دې خاطر چې د ویډیو سایز زیات نه شي او تاسو باندې ناوخت نه شي، زه وایم چې همدې پورې درس بس، دا به پارټ ون کو او بل ورځ به پارټ ټو کول خیر سره انشاءالله.